بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوږو کتونکو، زه یم فواد شمال. نن لیکچر کې به موږ ډیټیل سره ډسکس کوو لنګز دا زموږ په باډي کې ریسپایریټري آرګنز دي. دې نه علاوه که چېرته موږ واخلو نو ځینې ځناورو کې د لنګز نه علاوه نور آرګنز هم موجود دي، لکه که موږ مثال د فیشز واخلو، مطلب د میانو مثال واخلو، د هغوی په باډي کې ګیلز موجود وي. دې نه علاوه نور داسې ځناور دي چې د هغوی په باډي کې سرمن مطلب سکن دا د یو ښه ریسپایریټري آرګن په طور کار کوي. ټولو نه اول که چېرته مونږ نمبر وګورو نو مونږ ته د مخکې نه پته ده چې د انسان په باډي کې دوه لنګز موجود وي. تاسو په دې ډایګرام کې کتلی هم شئ. یو ته مونږ لیفت لنګ وایو چې کوم ګس سایډ ته موجود وي، بل ته مونږ رایټ لنګ وایو چې کوم ښي طرف ته موجود وي. دې نه پس که چېرته مونږ لوکیشن وګورو چې زمونږ په باډي کې به دا لنګز کوم ځای موجود وي. که چېرته مونږ وګورو زمونږ په باډي کې چې کومه دا حصه ده چې کوم ریبز دي چې کوم ته مونږ پختی وایو، د دې لاندې یو خالي ځای موجود وي چې کوم ته مونږ توریسک کیویټي وایو یا ورته چیسټ کیویټي وایو. نو دا دواړه لنګز په دې توریسک کیویټي کې موجود وي او د دې کیویټي چې کومه ډېره حصه ده دا چا ګیره کړې وي، دا چا اکوپای کړې وي، دا لنګز اکوپای کړې وي. د دې نه پس که چېرته مونږ شیپ ته راشو نو د انسان چې کوم لنګز دي دا کونیکل شیپ دي. تاسو کتلی هم شئ دا کونیکل شیپ وي. که چېرته د دې لنګز اپیکس مونږ وګورو، دا انټیریر اینډ مونږ وګورو نو تاسو کتلی هم شئ دا زموږ سره څنګه وي، دا بلنټ وي، دا زموږ سره بلنټ وي. او د دې لنګز چې کوم زموږ سره انټیریر اینډ وي دا داسې سلایټلی لاګ د دې اولنۍ پختۍ نه بره څه شوی پروجیکټ شوی. تاسو کتلی هم شئ په دې ډایګرام کې تاسو ته چې کوم دا والا یو لاین په نظر راځي دا زموږ سره فرست ریب دی، اولنۍ پختۍ ده. او د دې نه د لنګ دا څوکه داسې بهر راوتلي ده، موږ لیکلي هم دي سلایټلی اباو فرست ریب. اوس که چېرته موږ د بیس خبره وکړو نو دا د دې لنګز موږ سره بیسز دي. نو دا بیسز زموږ سره براډر وي، دا پلن وي او کنکیو وي، دا داسې شکل ورکوي. ټیک ده، دا داسې زموږ سره براډر وي او کنکیو وي. اوس که چېرته موږ وګورو نو د دې لنګز چې کوم موږ سره بیسز دي دا د ډایفرام د بره پراته وي. چې کوم تاسو په دې بلو کلر کې دا یو پرده ټیک ده، دا یو شیت، دا یو لیر په نظر راځي، دا زموږ سره ډایفرام دی. نو دا لنګز د دې ډایفرام د بره داسې پراته وي. تاسو کتلی شئ ډایفرام دا یو اهم سټرکچر دی چې دا موږ سره په ساه اخیستلو کې اهم رول پلی کوي. د دې فنکشن به موږ میکانیزم آف بریتینګ کې نیکسټ لیکچرز کې وایو. ټیک ده، نو دا دواړه لنګز ټیک ده دا په څه د بره پراته وي، په ډایفرام د بره پراته وي. د دې نه پس دلته موږ یو لفظ لیکلی دی میډیسټاینم. اوس که چېرته موږ وګورو نو دا زموږ سره چیسټ کیویټي ده، په دې چیسټ کیویټي کې دننه لنګز دي. اوس د دې چیسټ کیویټي چې کوم دا سنټرل ایریا ده، د چیسټ کیویټي چې کومه دا سنټرل ایریا ده، یا موږ ویلی شو چې د دې دواړو لنګز په دې منځ کې د چیسټ کیویټي دا والا حصه چې کوم تاسو ته په دې سپین کلر کې په نظر راځي دې ته موږ څه وایو، میډیسټاینم وایو. او په دې میډیسټاینم کې زموږ سره مختلف قسمه سټرکچرز موجود وي، آرګنز موجود وي، مطلب هارټ شو، موږ سره اسوپیګس شو، موږ سره ټریکیا شو، موږ سره تایمس شو، دا موږ سره چېرته موجود وي په دې میډیسټاینم کې. اوس که چېرته موږ وګورو دلته یو بل لفظ موږ لیکلی دی هایلم. اوس موږ پیژنو چې هایلم څه ته وایو. اوس زموږ سره د دې دوو لنګز چې کوم دا والا سرفیسز دي چې کوم ته موږ میډیسټاینل سرفیسز وایو. څه ورته وایو؟ میډیسټاینل سرفیسز وایو. په دې میډیسټاینل سرفیسز باندې په یو خاص ځای باندې په دې هر یو لنګ کې یو ډیپریشن موجود وي، یو ټراینګولر جوور ځای موجود وي چې کوم ته موږ هایلم وایو. او دا هایلم په دې هر یو لنګ باندې هغه ځای دی چې په کوم باندې د هر یو لنګ ته برونکای، بلډ ویسلز، لیمپیټکس او نروس انټر کیږي. تاسو کتلی هم شئ په دې لیفت لنګ باندې دا والا ځای، په رایټ لنګ باندې دا والا ځای، دا زموږ سره هایلم دی. او تاسو کتلی هم شئ چې دا زموږ سره ټریکیا دی. ټریکیا ډیوایډ کیږي برونکای ته، نو یو برونکای انټر کیږي موږ سره څه ته، دا لیفت ته، بل موږ سره رایټ ته. نو دا والا چې کوم ځای تاسو ته ښکاري دا هایلم دی. نو د برونکای نه علاوه بلډ ویسلز شو، لیمپیټکس شو، نروس شو، دا د هایلم په ذریعه لنګز ته انټر کیږي. د دې نه پس اوس یو بل لفظ موږ لیکلی دی کارډیک ناچ. اوس که چېرته په غور باندې د لیفت لنګ ته موږ وګورو، په دې لیفت لنګ باندې چې کومه دا والا ایریا ده ټیک ده، په دې باندې یو ډیپریشن موجود ده، داسې یو جوور ځای موجود وي. دقې جوور ځای ته موږ څه وایو؟ کارډیک ناچ وایو. او دا موږ ته پته ده چې په لیفت سایډ باندې هارټ موجود وي. ټیک ده، نو د دې هارټ چې کوم اپیکس دی، د دې چې کوم اپیکس دی دا په دې کارډیک ډیپریشن کې دننه امبیډډ. ټیک ده، داسې دننه ورنوتی وي. نو دغه ځای ته موږ څه وایو؟
کارډیک ناچ وایو. تاسو په دې ډایګرام کې کتلی هم شئ په دې ګرین کلر کې چې کوم تاسو ته دا آرګن په نظر راځي دا زموږ سره سره هارت دی او د دې دا اپیکس چې کوم دی دا د دې لیفت لنګ په دې ډپریشن کې موجود دی په کارډیک ناچ کې موجود دی. اوس که چېرته سایز طرف ته مونږ راشو نو مونږ ته پته ده چې په لیفت سایډ باندې مونږ سره هارت دی. د دې د وجې نه د هارت د لوکیشن د وجې نه زموږ سره لیفت لنګ چې دی دا 10% دا یاد ساتئ د MCQs کې مراتلی شي ټیک ده. د هارت د موجودګۍ د وجې نه مونږ سره لیفت لنګ دا 10% سمالر دی د چا نه د رایټ لنګ نه. د دې نه پس که چېرته مونږ رایټ لنګ طرف ته راشو نو رایټ لنګ زموږ سره تیکر وي دا براډر وي خو بل طرف ته دا شارټر وي. بل طرف ته دا څه وي دا شارټر وي. دا ځکه چې د دې رایټ لنګ نه لاندې مونږ سره څه موجود وي لیور موجود وي چې کوم ته مونږ په پښتو کې اینه وایو. نو د دې دپاره چې دا لنګ دې لیور ته ځګی پرووایډ کړي چې دا لیور دلته اکاموډیټ شي د دې د وجې نه زموږ سره دا چې کوم رایټ لنګ دی نو دا سره دا زموږ سره شارټر دی د چا نه د لیفت لنګ نه. د څه د وجې نه ډیو ټو د پریزنس اف څه لیور د دې لاندې موږ سره څه موجود دی لیور موجود دی. نو د هغې د وجې نه زموږ سره دا چې کوم لنګ دی دا زموږ سره شارټر دی. اوس که چېرته موږ وګورو نو زموږ سره رایټ لنګ دا خو په سایز کې د لیفت نه غټ دی نو په دې کې څومره پرسنټ ایر والیوم وي په دې کې 56% ایر والیوم دا په رایټ لنګ کې وي او 44% دا زموږ سره په لیفت لنګ کې وي دا په MCQs کې هم راځي. 56% ایر والیوم هوا دا چېرته وي په رایټ کې او 44% په لیفت کې. د دې نه پس مونږ راځو څه طرف ته لوبس طرف ته. تاسو دې ډایګرام کې کتلی شئ دا زموږ سره لیفت لنګ دی. په لیفت لنګ کې زموږ سره 2 لوبس دي. دا والا چې کومه حصه ده دې ته مونږ سوپیریر لوب وایو. دا والا حصه دې ته مونږ انفیریر لوب وایو ټیک ده. او دا سوپیریر او انفیریر لوب د دې په منځ کې داسې یو سپریشن یا یو ډیپ ګرو موجود وي چې کوم ته مونږ څه وایو اوبلیک فشر وایو چې کوم تاسو ته په دې ډایګرام کې په دې سپین کلر کې په نظر راځي. نو لیفت لنګ کې مونږ سره 2 لوبس دي سوپیریر او انفیریر د دواړو په منځ کې مونږ سره موجود دی اوبلیک فشر. راځو مونږ رایټ لنګ طرف ته. رایټ لنګ کې مونږ سره 3 لوبس دي. دا والا سوپیریر منځ کې دا والا حصه میډل او دا لاندینۍ حصه دې ته انفیریر وایو. سوپیریر میډل او انفیریر تاسو کتلی هم شئ دا چې کوم سوپیریر دی لاندې زموږ سره میډل دی د دې دواړو په منځ کې چې کوم ګرو موجود دی ټیک ده دې ته مونږ هاریزونټل فشر وایو. دغه شان که چېرته مونږ میډل وګورو او انفیریر وګورو نو د دواړو په منځ کې زموږ سره څه موجود دی اوبلیک فشر موجود دی. نو رایټ لنګ کې 3 لوبس دي سوپیریر میډل انفیریر. د سوپیریر او میډل په منځ کې هاریزونټل فشر د میډل او انفیریر په منځ کې اوبلیک فشر. د دې نه پس مونږ راځو پلیورا طرف ته. اوس که چېرته مونږ وګورو نو زموږ په باډي کې دا لنګز دا چې کوم دی ډېر اهم آرګنز دي ټیک ده. دا د ژوند دپاره ډېر اهم دي ځکه چې د دې په مدد سره ریسپایریشن کېږي ګیشیس ایکسچینج کېږي. د دې تحفظ دپاره زموږ سره چې کوم دی څه موجود دی پلیورا موجود دی. اوس پلیورا څه څیز وي پلیورا دا زموږ سره یو ممبرینس سیک دی. دا زموږ سره یو ممبرینس سیک دی. دې ډایګرام ته تاسو غور سره وګورئ په دې ریډ کلر کې چې کوم تاسو دا آرګن په نظر راځي دا والا دا زموږ سره لنګز دي خو د دې هر یو لنګ غیر چاپیره تاسو کتلی شئ چې یو ډبل ممبرینس سیک موجود دی په بلیک کلر کې دا والا تاسو ته په نظر راځي. دې ډبل ممبرینس سیک ته مونږ وایو پلیورا. اوس تاسو کتلی شئ چې د دې پلیورا 2 لیرونه دي چې کوم بهر طرف ته دا لیر دی دې ته مونږ پیرایټل پلیورا وایو او د دننه د لنګ طرف ته ټیک ده د دې څه جنګېدلی چې کوم لیر دی هغې ته مونږ ویسرل پلیورا وایو. آوټر پیرایټل پلیورا شو انر لنګ طرف ته ویسرل پلیورا. اوس تاسو کتلی شئ چې دا دواړه لیرونه یو بل ته چې کوم دی دا جوخت نه دي ټیک ده. د دې دواړو په دې منځ کې یو کیویټي موجود ده چې کوم ته مونږ پلیورل کیویټي وایو. پلیورل کیویټي. اوس په دې پلیورل کیویټي کې یو خاص قسمه فلویډ ګریسي یا لوبریکیټنګ فلویډ هم موجود دی چې کوم ته مونږ څه وایو پلیورل فلویډ ورته وایو. که مونږ کویکلی ریوایز کړو دا زموږ سره پلیورا ده دا زموږ سره په 2 لیرز باندې مشتمل ده. آوټر ته پیرایټل انر ته ویسرل د دواړو په منځ کې کیویټي هغې ته مونږ وایو پلیورل کیویټي ټیک ده. اوس پلیورل کیویټي کې موجود وي پلیورل فلویډ. اوس که چېرته مونږ وګورو چې د دې پلیورا کارونه به صحیح د پلیورا کارونه به صحیح نو فرست فنکشن خو دا دی چې د پلیورا
د لنګز ته حفاظت ورکوي، موږ لیکلی دی پروټیکشن پرووایډ کوي. دویم کار که موږ وګورو نو دا پلیورا د لنګز په منځ کې او د چیسټ وال په منځ کې څه کمی؟ فریکشن کمی، رګړ کمی. که موږ وګورو نو دا زموږ سره ریبز دي یا توریسک وال دی، چیسټ وال دی. د دې نه لاندې موږ سره څه موجود دي؟ لنګز موجود دي. موږ ته پته را چې کله موږ بریتینګ کوو نو دا لنګ غځېږي راټولېږي، غځېږي راټولېږي. نو زموږ سره دا چې کوم لنګز دي، صحیح ده، دا رګړ پیدا کوي. د چا سره؟ د چیسټ وال سره. ټیک ده. د دې نه د بچ کېدو دپاره موږ سره څه موجود دي؟ پلیورا موجود دي. او دا پلیورا دا د لنګز او د چیسټ وال په منځ کې څه کموي؟ رګړ کموي، فریکشن کموي. بل کار سره د پلیورا د چې کوم موږ سره لنګز دي، لنګز کې دننه هوا موجود دی، ایر موجود دی. نو بل کار د دې سره چې دا ایر لیکیج پریوینټ کوي، منع کوي. بل فنکشن که موږ وګورو نو دا پلیورا دا چې کوم پیپړې دي، چې کوم لنګز دي، دا د نور مختلف قسمه آرګنز نه څه کوي؟ سپریټ کوي. موږ لیکلي سپریټ لنګز فرام ادر آرګنز. د دې نه علاوه یو بل ډیر زیات اهم فنکشن د دې پلیورا دا دی چې دا څه کریټ کوي؟ نیګیټیو پریشر کریټ کوي. اوس د نیګیټیو پریشر څه څیز دی د دې فنکشن سره؟ اوس دا چې کوم سره پلیورل کیویټي ده، په دې پلیورل کیویټي کې دننه نیګیټیو پریشر وي. په ساده الفاظو کې دلته چې کوم پریشر وي دا کم وي. د چا په مقابله کې؟ د اټماسفیریک پریشر په مقابله کې، او په دې لنګ کې چې کوم د هوا پریشر دی د هغې په مقابله کې. نو د دې نیګیټیو پریشر د وجې نه دا زموږ سره یو خاص قسمه پورس کریټ کوي. ویکیوم افیکټ چې کوم دی دا کریټ کوي، دا نیګیټیو پریشر. او دا په دې لنګز باندې چې کوم دی بهر طرف ته پورس چې کوم دی څه کوي؟ غورځوي. او دا لنګز داسې ایکسپینډ کوي، دا د کولیپس نه، د بندېدو نه چې کوم دی دا بچ کوي. که چېرته موږ وګورو دا زموږ سره پلیورل کیویټي ده، په دې کې دننه نیګیټیو پریشر وي. مطلب دلته چې کوم پریشر وي هغه تقریبا 4 mm اف ایچ جي. څومره؟ 4 mm اف ایچ جي. دا زموږ سره کم وي. د چا نه؟ دا چې کوم زموږ سره پلمونري دی او چې کوم اټماسفیریک پریشر دی، نو دا نیګیټیو چې کوم موږ سره پریشر دی دا ویکیوم افیکټ چې کوم دی دا جوړوي. او دا ویکیوم افیکټ چې کوم دی دا د لنګز ایکسپینډ ساتي، دا د کولیپس کېدو نه، د بندېدو نه بچ کوي. نو ځکه مونږ وایو چې دا څه کریټ کوي؟ نیګیټیو پریشر کریټ کوي. او نیګیټیو پریشر څه کوي؟ دا چې کوم لنګز دي دا کولاو ساتي، دا د کولیپس کېدو نه بچ کوي. دې لیکچر کې موږ ډیټیل سره هیومن لنګز سټډي کړه. نو موږ سره دوه لنګز دي. کویکلی که موږ ریوایز کوو، یو ته موږ لیفټ وایو، بل ته موږ رایټ وایو. ټیک ده. لیفټ کې موږ سره چې کوم دی دا دوه لوبز دي. لیفټ کې یو سپیریئر دی، بل انفیریئر دی. رایټ کې موږ سره درې لوبز دي، سپیریئر، میډل، انفیریئر. ټیک ده. په دې لیفټ لنګ کې دا والا چې کومه موږ سره ډیپریشن دی، دې ته کارډیک نوچ وایي. په دا گرین کلر چې کوم آرګن دی دا زموږ سره هارټ دی. د دې دواړو لنګ په منځ کې چې کوم موږ سره د چیسټ کیویټي چې کومه حصه راغی ته میډیاسټاینم وایو. اوس بل دا چې کوم موږ سره لنګ دی او دا لنګ دی، په دې باندې دا والا چې کومه ایریا ده په دې کې یو ټراینګولر ډیپریشن موجود دی چې کوم ته موږ هایلم وایو. او هایلم دا انټري پوینټ دی د څه لپاره؟ برانکای، بلډ ویسلز، لیمپیټکس او نروز. او لاست کې موږ وویل چې کوم موږ سره هر یو لنګ دی د دې نه ممبرین سیک چاپیروي. او د دې بیا دوه لیرونه وي، یو ته پیرایټل وایي بهر ته، دننه ته ویسرل وایي. دواړو په منځ کې پلیورل کیویټي، په پلیورل کیویټي کې دننه پلیورل پلویډي. او پلیورا مختلف کارونه کوي. د لیکچر کتلو یو جهان مننه.